السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو زړه نږدې زده کوونکو په دې هیله چې تاسو به له پلینمونو څخه یو څه زده کړی وي. مهرباني وکړئ همدغه ستاسو زده کړه نورو ته ورسوئ ترڅو هغوی له تاسو زده کړو څخه ګټه واخلي. انشاءالله چې ستاسو به د آخرت او د دنیا د ګټې اخیستنې وړ وګرځي. راځو مطابقتونه پیل کوو. مطابقتونه د ریاضاتو هغه مساوات بلل کیږي چې د متحول په واړو قیمتونو یې دواړه خواوې مساوي کیږي. یو معادلات د مساواتو له ډلې څخه یو مطابقات ده. معادلات هغه دي چې په خاص قیمتونو دواړه خواوې مساوي کیږي، لیکن مطابقتونه هغه مساوات دي چې په هر قیمت د متحول دواړه خواوې مساوي کیږي. یعنی لیکلی شو چې موږ دوه ډوله مساوات لرو په ریاضاتو کې. مساوات دوه ډوله لرو چې یوې معادلات دي او یوې مطابقتونه دي. یوې مطابقات دویمې معادلات. مطابقات موږ مخکې تعریف کول چې هغه مساوات دي چې د متحول په ټولو قیمتونو دواړه خواوې مساوي کیږي، یعنی تمام قیمتونو لپاره صدق کوي. تمام قیمت یا قیمتونو لپاره صدق کوي، لیکن معادلات چې د خاص قیمتونو لپاره صدق کوي. معادلات د خاص قیمتونو لپاره صدق کوي. د خاص قیمتونو لپاره صدق کوي. مطابقتونه تمام قیمتونو لپاره صدق، اما معادلات د خاص قیمتونو لپاره صدق کوي. دا څه معنا؟ یو څو مثالونو ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو 3x مثبت 5 3x مثبت 5 وایي که چیرې مساوي د 2x مثبت 9 سره 2x مثبت 9 سره، نو تاسې معلومه کوي چې معادله همدا معادله د کوم قیمتونو لپاره صدق کوي. دقت وکړئ. که چیرې د متحول پر ځای یعنې د x پر ځای 2 وضع کو یا د متحول پر ځای 3 وضع کو، نو موږ ته به معلومه شي چې کوم قیمت لپاره صدق کوي، کوم قیمت لپاره صدق نه کوي. که چیرې یو ځل د متحول پر ځای 2 وضع کو، یعنې 3 ضرب 2 مثبت 5 مساوي 2 ضرب 2 د متحول پر ځای مو 2 وضع کول مثبت 9 مساوي کیږي 2 3 شپږ مثبت 5، یعنی په دې ډول شپږ مثبت 5 11 کیږي 2 2 4 مثبت 9 11 مساوي دي 4 ضرب مثبت 11 سره. نو وایو چې د دوه لپاره صدق وکړلو. اوس که چیرې د متحول پر ځای 3 وضع کو، یعنی په دې ډول 3 ضرب 3 مثبت 5 آیا مساوي کیږي د 2 ضرب 3 مثبت 9 سره 3 3 9 کیږي مثبت 5 آیا مساوي دي د شپږ مثبت 9 سره 9 5 مساوي ل 14 سره دي. شپږ مثبت 9 مساوي کیږي ل 14 سره، نو موږ وایو چې نه مساوي نه د 14 ل 14 سره. دا په دې معنا چې د دوه لپاره معادلې صدق وکړلو، د دوه لپاره صدق وکړو، اما د درو لپاره صدق ونه کړو. نو موږ وایو چې معادلات هغه مساوات دي چې د خاص قیمتونو لپاره صدق کوي. راځو مطابقتونه ګورو چې آیا دا هم په هم دې ډول د خاص قیمتونو لپاره کا نه د هر قیمت لپاره صدق کوي. که چیرې ولیکو x مثبت 2 کل مربع، نو که انکشاف پر کدا مساوي کیږي x مربع مثبت 2x مثبت 4 سره. لومړی مربع د توان څخه یو کم، دویم ته یو زیات، په همدې ډول x مثبت 2 x مربع 2 ضرب 2 4 x مثبت 4 سره مساوي کیږي. 4x
مثبت څلور سره مساوي کیږي a مربع 2ab b مربع چې دا زموږ او تاسې همدا د نن ورځې د درس موضوع ده. هملته به انشاءالله په دقیق ډول زده کړو. که چیرې د متحول پر ځای باندې یعنی د x پر ځای باندې 2 وضع کو د x پر ځای باندې 3 وضع کو نو معلومه وشي چې د تمام قیمتونو لپاره څه د کوي کنه د خاص قیمتونو لپاره دقت وکړئ 2 مثبت 2 کل مربع مساوي کیږي x مربع یعنی 2 مربع مثبت 4 ضرب 2 مثبت 4 2 مثبت 2 4 کیږي 4 مربع 2 کچر صدا کو 4 کیږي 2 4 اتو سره مساوي کیږي مثبت 4 کچر صدا کو لشپاړه سره مساوي کیږي 4 مثبت 4 اته مثبت اته شپاړه سره مساوي کیږي او بلې د دو لپاره سیدک وکړو رزو 3 وضع کوو چې د درو لپاره هم سیدک کوي کنه 3 مثبت 2 کل مربع مساوي کیږي 3 مربع مثبت 4 ضرب د متحول پر ځای 3 وضع کوو 3 مثبت 4 3 مثبت 2 15 کیږي که چیرې ساده کو 15 مساوي کیږي 15 مربع له 15 سره 3 مربع 9 کیږي 9 مثبت 4 له 14 سره مساوي کیږي 3 4 12 کیږي 12 هم مساوي کیږي له 15 سره بل د درو لپاره هم سیدک وکړلو که چیرې د متحول پر ځای یو وضع کو فرض که یو وضع کو د متحول پر ځای باندې یو مثبت 3 کیږي یو مثبت 2 کل مربع مساوي یو مربع مثبت 2 ضرب 4 ضرب یو 4 ضرب یو مثبت 4 یو مثبت 2 3 کیږي 3 کچری صدا کو لنه سره مساوي کیږي مساوي یو کچری مربع کو یو کیږي یو ضرب 4 مثبت 4 اته مثبت یو لنه سره مساوي کیږي بلې د یو لپاره هم سیده کو کچری صفر د متحول پر ځای وضع کو د متحول پر ځای باندې صفر وضع کو صفر مثبت 2 صفر مثبت 2 کل مربع مساوي کیږي صفر مربع مثبت 4 ضرب صفر مثبت 4 سره مساوي کیږي صفر مثبت 2 مساوي کیږي له 2 سره 2 کچری صدا کو 4 کیږي صفر کچری مربع کو صفر کیږي صفر کچری عدد سره ضرب کو بیا هم له صفر سره مساوي کیږي یعنی دا حد هم صفر دا حد هم صفر یوازې 4 باقي پاتې کیږي بلې د صفر لپاره هم سیدک وکړو نو موږ وایو چې مطابقت هغه مساوات دي چې د متحول تمام قیمتونو لپاره سیدک کوي که چیرې د متحول پر ځای 15 شپږ لس سل زر وضع کړلی شي بیا هم دواړه خواوې مساوي کیږي نو وایو چې مطابقت هغه مساوات دي چې تمام قیمتونو لپاره سیدک کوي لیکن معادلات هغه مساوات دي چې د خاص قیمتونو لپاره سیدک کوي که چیرې د متحول پر ځای فرض که دلته مو صفر وضع کو دا حد هم له صفر سره مساوي کیږي دا حد هم له صفر سره مساوي کیږي 15 نه مساوي کیږي له سره که یو وضع کو 3 مثبت 3 کیږي 3 15 اته کیږي مساوي یو 2 مساوي کیږي له 2 سره 2 نه کیږي بیا هم نه دا مساوي یوازې د دو لپاره سیدک وکولو 4 قیمتونه وضع کول په 4 کې د دو لپاره سیدک یوازې د یو قیمت چې عبارت له 2 څخه د سیدک وکړو نور ته سیدک و نکړو نو معادلات خاص قیمتونو لپاره مطابقتونه د تمام قیمتونو لپاره سیدک کوي ان شاء الله چې تاسو وو د دې په مفهوم باندې پوه شوي وای رزو زموږ استاد د نن ورځې د درس عنوان ده ا مثبت منفي b کول په توان دی ان له همغه مطابقتونو سره بشنا کیږو رزو ګرانو زده کوونکو اصلي درس ته مشهور مطابقتونه پیژندو دقت وکړئ هغه مطابقت چې ا مثبت یا منفي بیکول په توان دی ان شکل ولري د دې مطابقت څه ډول صدا کولای شو کچيري ولرو چې ا مثبت بیکول په توان دی ان د دې مطابقت د صدا کولو لپاره دقت وکړئ دا په دې ډول صدا کولای شو
لومړی حد A په توان د n سره مساوي کیږي B په توان د 0 سره مساوي کیږي یعنی د B توان کچيري 0 شي او سره مساوي کیږي کچيري د A سره ضرب شي همدغه A به کې پاتې کیږي دویم حدو کله چې علامه مثبت وي تمام علامې مثبت لیکل کیږي دویم حد لپاره همدغه حدو ضرب توان کلی توان څخه یو کمو یعنی n ضرب A n منفی یو کو ضرب B دلته د B توان 0 نو دلته به د B توان یو شي د B توان یو زیاتیږي B په توان دی یو مثبت کلمه مخکې دونه کو چې علامه ترمنځ مثبت وي تمام علامې مثبت لیکل کیږي بیا هم ضرب توان تقسیم د هاتونو پورته دا دلته مو چې وشلو ضرب توان تقسیم پر یو همدغه ان لاس ترزي کچيري دلته ضرب توان کو تقسیم د هاتونو پورته دات کو هدونه دوا دي نو پر دو به وشو یعنی ان ضرب ان من پیاو تقسیم د هاتونو پورته دات هاتونو تعداد دوا دا تقسیم پر دوا ضرب ان من پیاو دا کچيري یو بل هم تینا کام کو ان منفی دوا بشي د B توان یو دا یو توان بنور هم زیات شي له دو سره به مساوي شي مثبت په همدې ډول نور هم ساده کیږي حتی تر هغه پورې باید ساده شي چې B په توان دی ان سره مساوي شي دقت وکړئ A مثبت B کل په توان دی ان شکل درلودونکي مطابقت کچيري ولرو لومړی حد A په توان دی ان B په توان دی 0 سره مساوي ده نو B په توان دی 0 یو کې کچيري لومړنی حد ته ضرب کوي په توان دی ان به کې پاتې کیږي د دې نور حدونو ساده کول لپاره ضرب توان کوو تقسیم د حدونو پر تعداد کوو یو ضرب ان کېږي کچيري پر حدونو تعداد شو حدونو تعداد یو دا بیا هم ان سره مساوي کیږي د A څخه یو کمیږي یعنی د A توان ته یو کمیږي د B توان ته یو زیاتیږي دلته د B توان 0 دلته به یو شي په همدې ډول ضرب توان تقسیم د حدونو پر تعداد حدونه دوا دي ان ضرب ان منفیو ضرب ان دا توان ان منفیو دا تقسیم د حدونو پر تعداد چې دوه ځای بره ده ضرب A په توان د ان منفیو کچیر ان منفیو څخه منفیو کو یعنی ان منفیو مساوي کیږي ان منفی دوا سره نو B توان دلته او دلته B توان دوا شي تر هغه پورې انکشاف ورکو تر څو چې B په توان دی ان سره یعنی د لومړی A حد سره مساوي شي A په توان دی 0 کچيري والی کو هم یو سره مساوي کړي B په توان دی ان سره ضرب کو نو مساوي کیږي ل B په توان دی ان سره دویم کچيري ترمنځ علامه منفي وي یعنی B په توان دی ان وي د دې انکشاف ته دقت وکړئ علامه که مثبت وي تمام علامې مثبت کچيري علامه منفي وي نو بیا متضاد علامې لیکل کیږي مثبت منفي یا داسې وایو چې د هغه حد علامه منفي ده چې د B توان تاکوي یعنی په دې ډول A په توان دی n منفي n توان ضرب توان یو ضرب n کېږي توان څخه یو کم ان منفی یو ضرب B دی B توان یو شو نو علامه هم منفی شو مثبت متضاد مثبت منفی ان ضرب ان منفی یو تقسیم د حدونو پر تعداد حدونه دوا دي ضرب A په توان دی ان منفیو یو چې مساوي کېږي ان منفی دوا سره B په توان دی دوا منفی همدا په همدې ډول تکراریږي تر هغه پورې دمه پیدا کوي چې B په توان دی ان سره مساوي شي کله چې علامه منفي وي یا داسې وایي چې متضاد علامې لیکل کېږي مثبت منفي یا داسې وایي چې د هغې حد علامه منفي ده چې د B توان تاک وي لکه څه ډول چې دلته د B توان تاک ده په همدې چې دلته کوم توان راځي دا به هم تاک وي یا داسې ویلی شو انشاءالله چې د دې په مفهوم به تاسې پوه شوي وای دا هم په یاد در سره ولرئ چې A مثبت B یا منفي B کل په توان د N د مطابقت د حدونو شمیر مساوي ده
د حدونو شمیر مساوي ده ان مثبت یو سره د حدونو شمیر مساوي کیږي ان مثبت یو سره دا په یاد در سره ولرئ د حدونو شمیر مساوي کیږي ان مثبت یو سره دا چې څه ډول ان مثبت یو سره مساوي کیږي ان شاء الله په راتلونکو درسونو کې په بشپړ ډول په مسایلو کې په مفهوم باندې پوه شئ. یو څو نکتې دي د مطابقتونو د انکشاف لپاره. دا نکتې ما یاد کړې دوباره بیا هم درته یادوم. که چیرې ترمنځ لومړی دا چې کله ا مثبت بالکل په توان د مطابقت ولرو نو د انکشاف لپاره ضریب ضربي توان کو توان څخه یو کم او تقسیم د حدونو پر تعداد کو لکه څه ډول مو چې په دې کې تر سره کړل. دویم دا په یاد در سره ولرئ چې لومړی حد ا په توان دی ان اخیرنی حد ب په توان دی ان سره مساوي ده هم په مثبت او هم په منفي کې. لومړنی حد ا په توان دی ان اخیرنی حد ب په توان دی ان سره مساوي ده. دریم د علامو د پرده کچری منځنی علامه مثبت وي منځنی علامه مثبت وي نو تمام علامې مثبت لیکل کیږي. کچری منځنی علامه منفي وي نو بیا علامې متضاد لیکل کیږي مثبت منفي مثبت منفي په همدې ډول جریان لري. دا درې نکتې د ا مثبت منفي ب کل په توان د ان مطابقت لپاره په یاد در سره لرئ. لومړنی حد اخیرنی حد ا په توان د ان ب په توان د ان سره مساوي دي. علامې که مثبت وي نو تمام مثبت کې چیرې منفي متضاد لیکل کیږي. دریم د ضریب د توان څه د لپاره ضریب ضربي توان کو یعنی د انکشاف لپاره ضریب ضربي توان کو توان څخه یو کمو د ب توان څخه یو کمیږي او د ا توان څخه یو کمیږي د ب توان ته یو زیاتیږي. رزو مسائلو ته دقت وکړئ. کچیری ولرو ا مثبت ب کول په توان د صفر. موږ په تیرو درسو کې هم زده کړو چې هر عدد په توان د صفر لی یو سره مساوي کیږي. کچیری ولرو ا مثبت ب کول په توان د صفر نو یو سره مساوي ده. دویم کچیری ولرو ا منفي ب کول په توان د صفر نو بیا هم لیو سره مساوي کیږي. هر عدد په توان د صفر مساوي لیو سره ده. دریم کچیری ولرو ا مثبت ب کول په توان د یو مساوي کیږي ا مثبت ب سره هر عدد په توان د یو همای عدد سره مساوي ده. کچیری منفي ولرو ا منفي ب کول په توان د یو بیا هم مساوي کیږي ا منفي ب سره هر عدد په توان د یو نو مساوي کیږي له همای عدد سره. پنځم کچیری ا مثبت ب کل مربع ولرو. د دې انکشاف لپاره د همدغه انکشاف په نظر کې نیسو. لومړی حد ا په توان د ان یعنی ا په توان د 2 سره ده. دلته ان مساوي ل 2 سره ده. منځنی علامه مثبت ده نو تمامي علامې مثبت لیکو. دویم حد لپاره ضریب ضربي توان کو توان څخه یو کمو یعنی 2 ضرب ا 2 څخه کچری یو کم کول یو سره مساوي کیږي. دلته ب توان صفر او دلته به د ب توان یو شي. مثبت ب په توان د ان یعنی د ان پر ځای دلته 2 لیکل شوی ده 2 لیکو. کچری منفي وي هم په هم د ډول انکشاف ورکو ا منفي ب کول په توان د 2 وي لیکل شو ا مربع علامه منفي د متضاد لیکو مثبت منفي 2 ا ب مثبت ب مربع یعنی ضریب ضربي توان څخه یو کم په هم دې ډول همدغه 2 کچری پر یو شو یعنی د حدونو پر تعداد کو 2 سره مساوي کیږي. دلته ضریب ضربي توان 2 کیږي 2 کچری پر 2 شو یو سره مساوي کیږي ځکه موږ په همدغه ځای کې یو ولیکلو کچری یوازې بی ولیکل کچری یو بی مربع ته ضرب کې هم بی کیږي. په همدې ډول مو په همدې مطابقت کې هم یو لیکلو څخه صرف نظر وکړو. علامې منفي و متضاد ولیکل مثبت منفي مثبتو یا داسې ویل شو چې دی هغه توان دی بی چې تاکو لکه دلته چې تاک د منفي علامه ده چې جوب د مثبت علامه ولیکل شواله.
رځو یو بل مثال ته دقت وکړئ. که چیرې مکعب ولرو A مثبت شپږم اووم مثال A مثبت B په توان د درې ولرو. لومړی حدی مساوي A په توان د n سره ده. دلته n مساوي له کوم قیمت سره ده؟ n له درو سره مساوي ده که نه؟ A مثبت B کل په توان د n مساوي له درو سره ده. نو لومړی حد A په توان د n یعنی A په توان د درو سره مساوي کیږي. علامه ترمنځ مثبت دا تمام علامې مثبت لیکل کیږي. ضریب ضرب توان څخه یو کم تقسیم د حدونو پر تعدادو. یو ضرب درې کیږي. درې که چیرې پر یو حد وشو له درو سره مساوي کیږي یعنی درې له توان څخه که چیرې یو کم کو درې منفي یو دوه کیږي. دلته د B توان صفر و اما دلته به د B توان یو شي. دوه ضرب درې شپږ کیږي. شپږ تقسیم پر دوه حدونو له درو سره مساوي کیږي. علامه مثبت لیکو یعنی درې A څخه دو څخه د A توان څخه یعنی د دو څخه چې یو ته پرېښو یو سره مساوي کیږي. B توان یو ده. دلته که یو بل هم ورجمع کړو له دوه سره به مساوي شي. یو ضرب درې کیږي. درې تقسیم پر درو حدونو باندې له یو سره مساوي کیږي. یو لیکلو ته هیڅ ضرورت نشته نو مساوي بشي. یو دلته د A توان یو ده. که یو څخه یو ته پرېښو صفر کیږي. صفر په توان د عدد یو کیږي. یو ضرب B مربع بیا هم B مربع کیږي. د B توان بو یو زیات شي یعنی له B مکعب سره به مساوي شي. اتم مثال ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو A منفي B کل په توان د درې په همدې ډول لیکل کیږي. یوازې علامه منفي ده متضاد علامې لیکل کیږي. یا داسې ویلی شو چې د هغې حد علامه منفي ده چې د A B توان یې تاک وي نو په دې کې به د دویم حد علامه منفي وي. په همدې ډول د دریم دویم د څلورم حد علامه به منفي وي. دقت وکړئ. لومړی حد A په توان د n یعنی A په توان د درو سره مساوي ده. منفي مثبت منفي A په توان د دوه ضریب ضرب توان یو ضرب درې توان څخه یو کم توان درې د دوه وشي. د B توان صفر و دلته B توان یو سره مساوي شي. بیا هم ضریب ضرب توان څخه یو کم دوه درې شپږ کیږي. شپږ یعنی تقسیم د حدونو پر تعداد له درو سره مساوي کیږي. دلته منفي و دلته به علامه مثبت وي. علامه به مثبت وي. مثبت منفي مثبت منفي. د A توان به یو شي ځکه دوه ضرب درې شپږ کیږي. شپږ تقسیم پر دوه له درو سره مساوي کیږي. د A توان دوه ده. که دوه څخه یو ته پرېښکو یو سره مساوي کیږي. د B توان یو ده. دلته به د B توان دوه سره مساوي شي یعنی یو به زیات شي ورته. بیا هم ضریب ضرب توان څخه یو کم له درو سره مساوي کیږي. درې تقسیم پر درو باندې یعنی درې خطه دي له یو سره مساوي کیږي. نو لیکلی شو مثبت علامه به منفي ولیکلی شي. A په توان د صفر یو کیږي. یو ضرب B که چیرې B ته ضرب کو بیا هم مساوي کیږي له B مکعب سره. B مربع سره یو توان کور کو B مکعب. لکه څه ډول چې ما دلته درته ویلي وو چې دویم حد علامه به منفي شي او د څلورم حد علامه به منفي شي. په همدې ډول د دې حدونو علامې منفي شولې. فقط لومړنی حد په یاد در سره ولرئ چې لومړنی حد په توان د n ده. اخرنی حد په توان د B په توان د n ده. ضریب ضرب توان کو توان څخه یو کمو. همدغه د ضرب حالت د حدونو پر تعداد باندې وشو. کلمه مثبت تمام مثبت که چیرې منفي متضاد لیکل کیږي. یو بل مثال ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو A منفي B کل په توان د 15 مثبت B کل په توان د 15. لومړنی حد A په توان د n یعنی 50 سره مساوي ده. علامه ترمنځ مثبت ده. تمامي مثبت لیکل کیږي. ضریب ضرب توان څخه یو کم یعنی 15 ضرب A په توان د 4. دلته د B توان صفر و هم دلته د B توان یو سره مساوي کیږي. 4 ضرب 15 شالو سره مساوي کیږي. شال تقسیم پر 2 لس سره مساوي کیږي. پر 2 ځکه وشو چې حدونو تعداد 2 ده.
علامه مثبت لیکو ځکه ترمنځ علامه مثبت ده. مثبت لس د ا توان څخه یو کمول درو سره به مساوي شي. بی توان ته یو زیاتېږي له دوو سره مساوي کېږي. بیا هم ضریب ضربي توان څخه یو کم 3 لس 10 تقسیم پر درو باندې حدونو تعداد 3 ده نو له لس سره بیا هم مساوي کېږي. مثبت لس ا توان 3 ده نو د ا توان بولی 2 سره مساوي شي. د بی توان 2 ده د بی توان بولی 3 سره مساوي شي ځکه د ا ته یو توان کمیږي بی ته یو توان زیاتېږي. بیا هم 2 ضرب لس شل کېږي. شل تقسیم پر څلورو باندې د حدونو تعداد 4 ده له 5 سره مساوي کېږي. مثبت 15 د ا څخه یو توان کم کو یوازې ا بقي پاتې کېږي یعنی ا په توان دی یو بی ته یو توان زیاتېږي په څلور بی په توان دی 4 یو ضرب 15 کېږي. 15 که چیرې پر 5 وشو د حدونو تعداد 15 ده له یو سره مساوي کېږي. یو که چیرې هم د حد ته ضرب کو بیا هم له یو سره مساوي کېږي. د ا توان یو ده یو څخه یو ته پرېښکو له صفر سره مساوي کېږي. صفر په توان د هر عدد بیا هم صفر کېږي. یوازې بی په توان دی 15 بقي پاتې کېږي. یا داسې هم لیکلی شو چې ا په توان دی 0 بی په توان دی 15. لسم مثال ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو ا منفي بی کل په توان دی 4 دا څه ډول ساده کېږي. علامه منفي د متضاد علامې لیکل کېږي یعنی ا په توان دی 4 منفي یو ضرب 4 ا مکعب بی مثبت 3 12 تقسیم 2 شپاږو ا مربع بی مربع. بیا هم 2 3 شپږ 12 تقسیم پر 3 4 کېږي. منفي ا توان 2 د یو بشي بی مکعب. بیا هم یو ضرب 4 تقسیم 4 یو کېږي. د ا توان یو ده نو ا توان څخه یو تپریکو 0 بشي. مثبت بی په توان دی 4 سره به مساوي شي. دقت وکړئ موږ ویلي وو چې داسې وایو چې متضاد لیکو مثبت منفي یا داسې لیکو داسې مو هم ویلو چې د هغې ښه د علامه منفي چې د بی توان تاکوي. دلته د بی توان یو ده علامه هم منفي ده. دلته د بی توان 3 ده علامه هم منفي ده. ان شاء الله چې تاسو به د نننۍ ورځې د درس په مفهوم باندې یو څه اندازه پوه شوي وای. ما درته وایي چې کله چې مسایلو باندې کار وکړو د دې په مفهوم پوهېږئ. موږ ویلي وو چې ان مثبت یو حدونه لري ا مثبت منفي بی کل په توان دی ا مطابقتو. لومړنی مثال ته دقت وکړئ. که چیرې ان سره 0 جمع کو یو کېږي نو د حدونو تعداد هم له یو سره مساوي ده. لسم مثال ته دقت وکړئ. د توان یعنی ان مساوي ده له 4 سره 4 مثبت یو مساوي کېږي له 5 سره نو ا منفي بی کل په توان دی 4 د مطابقت د حدونو شمیر به هم 15 وي ځکه 4 ضرب جمع یو مکو 5 سره مساوي شو. دقت وکړئ حدونه شمیرو 1 2 3 4 5 یعنی یو حد 2 حده 3 حده 4 حده 5 حده. نهم مثال ته دقت وکړئ. 5 مثبت یو مساوي کېږي له شپږو سره لکه څه ډول چې 4 مثبت یو له 5 سره مساوي شول. همدا حدونو تعداد د دې مطابقت یعنی نه مطابقت د حدونو تعداد باید شپږ شي. 1 2 3 4 5 شپږو. په همدې ډول د اتم مطابقت د اتم مثال ته دقت وکړئ. 3 مثبت یو مساوي کېږي له 4 سره. که چیرې وشمارو 1 2 3 4 کېږي. په همدې ډول 0 مثبت یو مساوي کېږي له یو سره د حدونو تعداد هم له یو سره مساوي ده. پنځم مثال ته دقت وکړئ. 2 مثبت یو مساوي کېږي له 3 سره. 2 مثبت یو حد 2 حده 3 حد. نو موږ وایو چې ا مثبت منفي بی کل په توان دی یعنی که ترمنځ علامه مثبت یا منفي نو د حدونو تعداد به ان مثبت یو سره وي. یو څو نورو مثالونو ته دقت وکړئ ترڅو په دقیق ډول زده کړئ. که چیرې ولرو
x مثبت y کول په توان دی دوه. یولسم مثال x مثبت y کول په توان دی دوه. دولسم مثال که چیرې ولرو m منفي n کول په توان دی دوه. دیارلسم مثال که چیرې ولرو دوه منفي y کول په توان دی درې. ا منفي یو هم کول په توان دی درو سره مساوي ده. څوارلسم مثال ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو x د دویم جذر لاندې مثبت y د دویم جذر لاندې کول په توان دی دوه څه ډول صدا کیږي. پنځلسم مثال ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو x پر دوه منفي y پر درې کول په توان دی دوه څه ډول صدا کولی شو. شپاړسم مثال ده x پر دوه مثبت دوه کول په توان دی دوه څه ډول صدا کولی شو. دیارلسم څوارلسم مثال پنځلسم شپاړسم. یولسم سوال کې په همدې ډول که چیرې a مثبت b لیکل شوی وي x منفي y لیکل شوی دوه مثبت یو درې مثبت یو یعنې هر رقم ته دوه x مثبت یو درې x مثبت یو دوه y مثبت z لیکل شوی په همدې ډول لکه څه ډول مو چې همدا مثالونه صدا کول دا هم صدا کیږي. لکه لومړی x په توان دی n یعنې x په توان دی دوه مثبت دوه xy مثبت y مربع سره مساوي ده. لومړی x مربع دویم د x څخه یو کم ضریب ضربي توان څخه یو کم دوه xy کم یو دلته صفر او دلته ویل شي اخري خط هم مساوي کیږي y مربع سره. په همدې ډول دویم هم مساوي کیږي m مربع منفي دوه mn مثبت n مربع سره مکعب د بخشش کوي. n مکعب منفي ضریب ضربي توان څخه یو کم 3m مربع n مثبت دوه درې شپږ تقسیم پر دوه درې سره مساوي کیږي 3m د n یو کم شي m مربع مثبت یو درې تقسیم درې یو کیږي. m توان یو د یو څخه چې یو کم کو مساوي کیږي له صفر سره یوازې n مکعب بکی پاتې شي. دیارلسم سوال ته دقت وکړئ. a یعنی دوه په توان دی درې منفي علامه منفي د متضاد لیکل کیږي. دوه په توان دی n ضرب ضربي توان څخه کم یو ضرب درې لدرو د دوه څخه یو کم یعنی دوه په توان دی دوه ضربي y مثبت بیا هم دوه ضربي درې شپږ تقسیم پر دوه مساوي کیږي له درو سره له توان څخه یو کم یعنی له دوه په توان دی یو y توان به یو زیات شي دوه په توان دی دوه بشي منفي بیا هم یو ضرب درې کیږي درې تقسیم پر درې له یو سره مساوي کیږي. کچری د دوه توان یعنی یو څخه یو کم کول صفر سره مساوي کیږي. صفر په توان دی هر عدد بیا هم صفر کیږي نو لیکلای شو y په توان دی درې. کڅو یو نوري ساده کو لومړی حد لیاتو سره مساوي کیږي دوه په توان دی درې اته کیږي منفي دوه په توان دی دوه څلور کیږي څلور درې له دولس سره مساوي کیږي 12 y مثبت دوه درې شپږ y مربع منفي y مکعب سره مساوي کیږي. څوارلسم سوال ته دقت وکړئ. a مربع دوه ab مثبت b مربع یعنی x د دویم جذر لاندې کل مربع مثبت دوه ضرب x د دویم جذر لاندې ضرب y د دویم جذر لاندې مثبت y د دویم جذر لاندې کل مربع. په همدې ډول د x توان د جذر سره د منځ x سره مساوي کیږي. دوه ضرب x د دویم جذر لاندې ضرب y د دویم جذر لاندې مجذورونه یو لیبل سره ضرب کې درجو څخه یو درجه نسو کچېری ضرب کو نو په دې ډول سره زی مثبت 2 ضرب
ایکس وای د دویم جذر لاندې مثبت د اخري حد توان هم د جذر له درجې سره له منځه ځي له وای سره مساوي کیږي. په دې ډول یې ساده کول شي. 15 سوال ته دقت وکړئ. لومړی حد یعنی ایکس پر 2 کل په توان دی 2 مثبت 2 منفی 2 ای بی منفی 2 ضرب ای بی ای ل ایکس پر 2 ضرب وای وای هم مساوی ضرب دویم حد یعنی بی بی مساوی وای پر 3 سره دا منفی بی مربع یعنی وای پر 3 کل مربع سره مساوی کیږي. منفی وای پر 3 کل مربع. کچیر یو څه ساده کو نو ایکس مربع پر 4 سره مساوي کیږي. منفی 2 له 2 سره د منځه ځي ایکس ضرب وای ایکس وای تقسیم پر 3 منفی وای مربع مخرج کچیر صدا کولی 9 سره مساوي کیږي. کچیر غواړئ نورې صدا کوي مشترک مخرج ونیسئ کولی شئ صدا یې کوي. 14 سوال ته دقت وکړئ. بیا هم ایکس پر 2 مثبت 2 د کچیر غواړو صدا یې کو په دې ډول صدا کولی شو ایکس پر 2 کل مربع ایکس پر 2 کل مربع مثبت 2 ضرب ای بی یعنی ایکس پر 2 ضرب 2 مثبت بی مربع یعنی 2 مربع. ایکس پر 2 کچری صدا کو نو مساوي کیږي ایکس مربع پر 4 سره 2 له 2 سره د منځه ځي 2 ضرب ایکس مثبت 2 ایکس سره مساوي کیږي. اخرنۍ حد چې مساوي له 2 سره ده کچری صدا کو 2 په توان د 2 مساوي کیږي له 4 سره. په دې ډول صدا کولای شو. ان شاء الله چې تاسو به د نننۍ ورځې د درس په مفهوم باندې یو څه پوه شوي وای. تاسو به وکولی شئ ا مثبت منفی بی کل په توان دی ان مطابقت صدا کړئ. کچېرې په دې ډول سوال ولرو دقت وکړئ ایکس منفی او ایکس مثبت یو کل مربع یعنی په دې ډول ولسم سوال لیکو ایکس منفی او کل مربع نو دا هم ا مربع 2 ای بی منفی بی مربع ا مربع منفی 2 ای بی 2 ضرب ایکس یو 2 ایکس کیږي مثبت یو مربع کا یو مربع کول یو سره مساوي کیږي. کچېرې ایکس مثبت یو کل مربع ولرو بیا هم په هم دې ډول څه د کولی شو. لومړی ا مربع یعنی ایکس مربع مثبت 2 ای بی یعنی 2 ضرب ایکس ضرب یو مثبت یو مربع. کچېرې یو څه صدا کو ایکس مربع مثبت 2 ایکس ضرب یو له 2 ایکس سره مساوي کیږي یو مربع له یو سره مساوي کیږي. په همدې ډول یوازې دلته لمای ترمنځ مثبت و لمای مثبت شو دلته لمای منفي و لمای منفي شوله. 3 ایکس منفي وای کل مکعب دا څه ډول صدا کیږي دقت وکړئ. لومړنی حد 3 ایکس کل په توان دی 3 منفی منځنی لمای منفی 2 نو منفی لیکل کیږي منفی 3 ضرب توان سره کم یعنی 3 ضرب 3 ایکس توان به 2 شي دی وای توان به هم یو سره مساوي شي دلته سی پرو مثبت ضرب توان سره یو کم تقسیم دی حدونو پر تعداد 2 3 شپږ تقسیم پر 2 لی درو سره مساوي کیږي. د 3 ایکس توان به مساوي شي یو سره دی وای توان به لی 2 سره مساوي شي منفی ضرب توان یو ضرب 3 تقسیم 3 یو کیږي. د توان ځای کې چې یو کم کو یو د صفر بشي دی وای توان به یو زیات شي یعنی وای مکعب سره به مساوي شي. کڅو یو نوري صدا کو نو لیکل شو 22 3 په توان دی 3 22 کیږي 22 ایکس مکعب 3 هم دی درو توان او هم دی ایکس توان دا منفی 3 ایکس مربع 9 ایکس مربع کیږي 9 ضرب 3 لی 22 ایکس مربع ضرب وای سره مساوي کیږي مثبت 3 9 ایکس
وای مربع سره مساوي کیږي مون پی وای مکعب په دې ډول صدا کولای شئ. ان شاء الله د نننۍ درس به تاسو یو څه زده کړي وي. یوازې همدا قاعدې په یاد در سره ولرئ. څه ډول صدا کیږي که منځنی لمای مثبت وي یا منځنی لمای منفي وي. ضریب ضربي توان توان څه یو کم لومړنی حد ا په توان د ا نهرنی حد ب په توان د ان سره مساوي کیږي. په دواړو حالتونو کې ضریب ضربي توان کوو توان څه یو کم تک د ضرب حاصل تقسیمي د حدونو پر تعداد باندې د حدونو شمېر له څو سره مساوي کیږي د ان مثبت یو سره مساوي کیږي. نظر همدغه قاعدو یا همدغه نقطو ته کولای شئ د ان پر ځای چې هر ډول قیمت شتون ولري مطابقت ساده کړئ. ان شاء الله زموږ او ستاسو به راتلونکی درس فیکټوریال وي. فیکټوریال ترکیب چې د راتلونکي درسونو لپاره مهم ده په ترتیب سره وایو. ان شاء الله په راتلونکي درس کې به د فیکټوریال په اړه معلومات در سره شریک کوم. تر راتلونکي درس مو په پاک خدای سپارم.